دا خیر کی دا گاڑی را تا کم ده خراب شو دا خو ډیره شړه ده خو داسې کار کوم چې دا گاڑی ګورم چې څه مسله ده دا ګاډی ګورم چې شتاتېږي کنه چې په دې کې خیر څه مسله راغله ما خیال دی جوړ بیٹی اډون کا ته زینو نه خوځي ګینې مړی به دې پریوي یاره جی اخر ګناه زما څه ده ما ته څه مهویا چې څه ته غواړې در به کوم زما واړه واړه بچي دي غلی شه شور مه کوه خلک راباندې مه خبروه چې زه څه ته وایم بس هغه منه چې تاسو څه غواړې در به درکم خو ما ته څه مهویا زما واړه واړه بچي دي چغې مه وهه چې څه د سری دي په دې ګاډي کې کېده او د ګاډي نه وځه حاجی خان حاجی خان خیال دی چې زه به دونه غټ ګاډی ګرځوم او د خپلې حفاظت دپاره به تمانچه نه ګرځوم ستارتیگی ستاس خیالو چه سبا دنار سوالم او تبا جمده پاتشی ویم پام کوا چه دزو نکی ستار صدا دی پراتری ویم سچی دمانه غشتی اغم را او تمر سراکا دوالی جی ویم چه سوالم او تا پولیسو لیم ورکولشم ما سر هر سنگلار شتا خو بازی گل دا سکارو نکی ولی چه تبا مجبوره رکوار سا دوالی جی ام جی ما داسه کار نکو خوز مجبوره ما آخر ستا سداسه مجبور ده چه تبا تورش پدا که جی زمازوی اسپتال که دی ایو لک روپه پا پرشن لگی نوزا کدالار می اختیار کلی جی و ظالما تا دا ندیاره دلی چه پردیسل کورون انوار که نو یو په خپل آباد نکی خو چې ستا دا مجبور ده نو زه به د ځان سره نوکر کم چې ته څه غواړې هغه به زه درکم الله یې تاسو خوشحاله کړي جی زه سم نه غواړم نور صرف د خپل بچي ژوند غواړم ستا د بچي په علاج چې څونه روپۍ لګي نو هغه به هم زه درکم زه به ستاسو دا احسان چېرې هم هېر نه کړم الله یې تاسو خوشحاله کړي خو پازی کړله دا لار چېرې هم اختیار نه کړي ستا ژوند ته هم خطره ده همدا خپلې پیسې دې مواله او دا سامان مواله ته ونیسه او داسې کار وکړه چې دا زما کار دی په دې باندې زما نښه پته ده ښه جی خو داسې یو کار اوس بل وکړه چې ما پس لږ دې کوه دا کار یې نه شتاتېږي صحیح دی جی صحیح صحیح راځئ
یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې ما نه دې څوک بې ګناه هزار کړی نه دي او دام شکر دی چې نوکریم راته میله شوه او د زوی ژوند به مې بچي